حامدا ومصليا ومسلما وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. لدار الهدى څخه د صوت القرآن معزز و برخوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. په سورة بقره کې له آیت کرسی 3 آیت 250 ما تاسو ته تلاوت کو. قرآن شریف کې پیدا کړئ، له ما سره یې لولئ، شراکت را سره کې وکړئ. الله جل جلاله په دې آیت مبارک کې فرمایي الله ولی الذین آمنو. الله جل جلاله دوست و مددگار د مؤمنانو ده. آثار دادی یخرجهم من الظلمات الى النور. باسی الله تبارک و تعالی دا مؤمنان من الظلمات لتیارکو دی کفر و دی جهل و دی بیدینی الى النور، نور دی ایمان، دی علم او دیانت تا. و بالمقابل والذین کفروا او کافران سی دی اولیاؤهم الطاغوتو، دوستان دی دوی شیطانان دی، که هغه انسی شیطانان دی او که جینی شیطانان دی، خو هغه د دوی دوستان دی. د دوی مزاج له هغو سره برابر ده. د هغو خبرو ته غوږ نیسي، یا د ابلیس وساوسو ته یا د انسی شیطانانو مجلسو ته. د هغوی مقصد د انسان اغوا کولو، گمراه کولو، بیلاری کولو، بد اخلاقه کول، بد دیانته کول ده. د فحشاو د نارواو د بازار ګرمول دي. نو د کافرانو دوستان هغه خلق دي. او آثار و نښانې دا دي یخرجونهم، باسی دغه شیاطینو تواغیت، که انسی دی که جینی دی شیطانان، هغه باسی دغه کفار باسی من النور، لغه فطری نور دی ایمانه، لغه فطری صلاحیته، الی الظلمات، تیارو دی کفرو او دی کسبی بیدینی او فحشات په لوري باندې. چې هغه د انسان په کسب سره پیدا کیږي او انسان یې په خپل کسب سره کوي. اولئک اصحاب النار. الله تبارک و تعالی فرمایي دا کسان دوزخیان دي. که دغه کافران دي چې دوستان له تواغیتو سره لري، له شیاطینو سره لري، که هغه دوستان، هغه جانب دوستان دي چې شیاطین دي، دا دواړه فرقې، دواړه دوستان هم جنسه هم فکره خلق اصحاب النار، دوزخیان دي. او د الله فیصله ده هم فیها خالدون. دوی به په دغه اور د دوزخ کې خالدون، تل تر تله یي، همیشه به یي. خو مؤمنان به الله جل جلاله د همیش دپاره بیا په جنت کې اچي، جنت به د هغو جایي. نو مؤمنانو خپله دوستي سوه خپل منځ کې،
او د کفارو په خپل منځ کې سره دوستي سوه. د مؤمنانو اثار دا دي چې په مخ د دنیا کې عدالت خپور کی، انصاف راولي او ظلم ختم کی، فحشا ختم کی، حیا پیدا کی او د نیکو اعمالو دپاره بستر اوار کی، د بدو اعمالو دپاره لارې تنګې کی، اسباب بند کی، ذرائع بندي کی. دا د مسلمانانو خصلت ده او د مسلمانانو کار ده. په همدغه بنا باندې پرون موږ تاسې وعده وسره چې د اسلامي نظام تعریف به کوو. لکه د پروني آیات په سر کې ویل سوي وو چې لا اکراه فی الدین، په دین کې زبردستی او په اسلام و ایمان باندې مجبورول نسته. او مخ د دنیا بیا الله پاک پیدا کړي د دې دپاره ده، او په مخ د دنیا کې انسانان پیدا دي د دې دپاره دي چې د الله دین او د الله قانون کې راسي. خو هغه به په تدریج او په حکمت سره راځي. مسلمانان به د قطع و د وصل سیاست نه کاروي. قطع و وصل دا مطلب چې مؤمنان مسلط سو، مسلمانان کامیاب سو، نو مخکنی ټولې ادارې به قطع کوي، درعي به یي او نوی وصل به کوي، نوی پیل به کوي، نوی شروع به کوي. دا بیا په انسانانو باندې ډیر وخت تیریږي. نه انسانان به، مسلمانان به د اسلامي نظام په کامیابی کې د ترمیم او د اصلاح سیاست غوره کوي. هغه فسادات چې په اداراتو کې دي، په تعلیم کې دي، په سیاست کې دي، په اقتصاد کې دي، په اخلاقو کې دي، په اعمالو کې دي، او غیر شرعي مروجات تب کې، هغه به د حکمت له لارې او د اصلاحو د جوړولو له لارې رامنځته کوي او له منځه چې به خرابیانې به له منځه وړي او اصلاحات به کوي. قطع به نه کوي، هر څه به بندوي نه. نو اسلامي نظام مو داسې تعریفاوو په لنډو ټکو کې چې دا یو حاکمیت الهي ده. د الله د دین حاکمیت ته حکومت به د الله وي، قانون به د الله کتاب وي، او انسان به خلیفه یې په دې مځکه کې د الله پاک هغه دین تطبیقوي او عملي کوي. او د حکمت تقاضا بیا ابتدا ده چې له ټول مخ د مځکې چې نه د الله دا اراده ده چې ټول کفر د ختموي، ګناه د ختموي، او نه د انسان دا په وس و طاقت کې سته، د مؤمن دا په وس و طاقت کې سته چې مخ د دنیا له کفر او له ګناه خالي کړي. خلقت د اسمانو د مځکې او د مخلوقاتو د شیطان او د ملکو چې الله پاک کړی ده، حکمت کې همدغه ده چې په مخ د دنیا کې به د عدالت موقع پیدا کیږي چې د الله پاک د خلافت تطبیق وسي. هغه به هلته کیږي چې په دنیا په انسانانو کې مجرم هم وي او بری هم وي، عادل هم وي، ظالم هم وي، قاتل هم وي، مقتول هم وي، کافر هم وي، مسلمان هم وي. پس له هغه به د الله د خلافت تطبیق کیږي او د الله خلافت به قائمیږي، مضبوطیږي به. نو د اسلامي نظام خلاصه دا ده چې اقتدار اعلی به د مسلمانانو وي. اقتدار اعلی په خلاصه کې چې موږ تاسې په خپلو محیطو کې تعبیر کو، نو سیاست به په سیاست کې به په رأس د سیاست کې به مسلمانان وي، په رأس د امنیتي ارګانونو کې به، که هغه دفاعي دي، که انتظامی دي، که استخباراتي دي، د دې په سر کې د دې چلونکي به مسلمانانو، متحد مسلمانان.
د اقتصادي نظام چلونکي به مسلمانان وي، اقتصاد به د مسلمانانو په واک کې. تعلیمي نظام به چلونکي به مسلمانان وي، تنظیمونکي به مسلمانان وي، اختیاردار به هم کې مسلمانان وي. او قضایي نظام به له مسلمانانو سره وي. دغه هغه عمده ارکان دي د اسلامي نظام، عمده رکنونه دي. سیاسي نظام به له دوی سره وي، امنیتي نظام به له دوی سره وي، اقتصادي نظام به له دوی سره وي، اختیارات به د دوی، برنامه به د دوی، پلان جوړوله به د دوی د مسلمانانو. او تعلیمي نظام به له دوی سره وي، قضایي نظام به له دوی سره وي. دا پنځه نظامونه او پنځه ارکان چې د متحدو مسلمانانو په واک کې وو، نو هغه بیا دغه ټول ملک دپاره نظام برابروي، نظام جوړوي. او دا نو بیا ضرور نه ده چې په هغه ملک کې دي، په هغه ټول ملک کې دي، له پیراداره تر چپلاسي پورې او تر ماموره پورې، تر محرره پورې، تر جاروکشه پورې، دا به ټول مسلمانان وي. دا ضرور نه ده. لا اکراه فی الدین، دا په دین کې چې الله پاک دا وسعت راکړی ده، دا فراخي راکړې، دا اجازت یې راکړی چې په دین کې مجبورولو د ډار دین، د ډار ایمان، د ډار اسلام نه ده معتبر. هغو ته به ته اجازت ورکوې، بل تا سره د ذمیانو په طور باندې اوسیږي، د مستأمنینو په طور باندې به اوسیږي، د معاهدینو په طور باندې به اوسیږي. کفار به یي، یهود به یي، مشرکین به یي، نصارا به یي، مجوس به یي، دا به له تاسې سره اوسیږي. حتی په دې لاندې عهدو کې چې هغه کوم د اسلامي نظام ارکان یې په لاس کې نه وي، اختیارات عمده اختیارات یې په لاس کې نه وي، په دې لاندې مراحلو کې هغه د تا رعایت ته برخه به کې لري، نظام کې به برخه لري، په حکومت کې به برخه لري، مامورین به یي، ملازمین به یي، خو هغو ته به دستور ورکړ کېږي. هغه شعبې هم وښودلې چې هغه شعبې به له متحدو مسلمانانو سره وي. مثلا د تعلیم و تربیت د اسلامي نظام خصوصیت دا ده چې کله اسلامي نظام په کومه خطه کې حاکمیږي او منځته راځي، هغو متولیانو باندې، د هغو په چلونکو باندې فرض ده، قطعي فرض ده، خصوصي فرض ده په هغو باندې. اگر که دا فروض له فرضیاتو کفایي څخه دي، خو هغه څوک چې متولیان سو او د چا چې په اختیار کې کومه شعبه راله، په هغه شعبه کې متولیانو باندې فرض عین جوړیږي، هم په امنیتي نظام کې، هم په سیاسي نظام کې، هم په تعلیمي نظام کې، هم په قضایي نظام کې، هم په اقتصادي نظام کې. نو مثال په طور باندې په تعلیمي نظام کې دا د تعلیم انتظام کول، جوړول د تعلیم دا فرض عین ده په متولیانو چلونکو د اسلامي نظام باندې. او لکه چې د نرو تعلیمولو، په دین باندې جوړول، په دین باندې خبرول، په انسانیت باندې خبرول، په حقوقو باندې خبرول، په اخلاقو باندې خبرول، د نارینه‌وو خبرول، هغه په دې تعلیم کې راوستل، دا د متولیانو د اسلامي نظام او د چلونکو د اسلامي نظام عیني فریضه ده. همدارنګه د زنانه‌وو دپاره، د زنانه‌وو په همدغه ملحوظاتو باندې د هغو مثقف کول، د هغو تعلیم یافته کول، هغه په تعلیم کې رسول، دا هم دغسې فرض عین ده. هیڅ فرق یې نشته. خو د قطع سیاست به نه وي. د قطع سیاست مطلب دا ده چې که چېرته په یوه اداره کې د مخکې غیر اسلامي ادارو له طرفه غیر اسلامي مروجات دي، غیر اسلامي عنعنات دي، غیر اسلامي اصول ښودل سوي، غیر اسلامي طریقې ښودلې سوي دي، نو د هغو د اصلاح کوشش به کوي. د هغه بنیاد او د هغه اساس له منځه وړل به نه وي، هغه به له منځه وړي نه، بلکې هغه به اصلاح کوي او په تدریج سره به اصلاح کوي، په حکمت سره به اصلاح کوي. هم به دا ملحوظوي چې د اسلامي نظام بقا په خطر کې رانولي، هم به دا ملحوظوي
چې په اسلامي نظام تر عنوان لاندې د فساد او د بېدینیو دپاره دی کارګر نه وي، کار نه کوي. هغه الله پې باندې خبر ده. دی به په دې هڅو کوشش کوي دا چلونکی د اسلامي نظام چې د تعلیم او د تربیت محیط و چاپېریال داسې اماده کړي، داسې تیار کړي چې له هغه څخه که نارینه خارجېږي راوځي نو خریج نارینه خریج یې هم په دین خبري هم په دنیا خبري، او زنانه یې هم په دین خبري هم په دنیا خبري، هم له اخلاقو برخمني هم له انساني رویشونو چې برخمني. دا د اسلامي نظام د چلونکو فریضه ده. قطع به نه کوي، تصحیح به کوي، ترمیم به کوي. که هغه په نصاب کې ترمیم ده، که هغه په محیط و چاپېریال کې ترمیم ده، که هغه په لباس کې ترمیم ده، که هغه په حرکات و سکنات و عبور و مرور کې ترمیم ده، په دو کې به ترمیم کوي، هم د تعلیم په احاطه کې، هم د کار په احاطه کې، او هم د نورو اشغالو په احاطه کې په سویه باندې. نو په دې بنیاد باندې اسلامي نظام یو عالمي نظام ده. دا فقط تر دې پورې محدود نه ده چې چیرته احناف اوسیږي په احنافو کې به اسلامي نظام وي. اسلامي نظام به داسې وسعت لري چې د احنافو د اوسیدونکو په محیط و ماحول کې د غیر احنافو، شوافعو، حنبلیو، مالکیو دپاره هم ساحه هم تیاروي، ګنجایش هم موجود وي او حالات هم ټول سازګار وي ورته. دا ځکه چې اسلامي نظام حتی له کفارو سره په دې سیاست کې نه ده چې کافر به محوه کېږي له مخې د مځکې چې به لرې کېږي. نو هغه مذاهب حقه چې دي د هغو ګنجایش به څرنګه نه وي. نو هغه ګنجایش به د هغو دپاره مې دا خبره اصلا د دې دپاره کې کوم، ځینې محیطي ملایان دي، عالمان دي، هغه په یوه احاطه کې په یوه کلي کې د هغه ټوله رشد و نما سوي. هغه له د خپل مذهبه یې خواته بل مذهبه چې خبر هم نه دي، او که بیا خبر دي حتی په صفت کې یو عالم باندې بل مذهب باطل ورته ښکارېږي. حنفي شافعي مذهب باطل ورته ښکارېږي، مالکي مذهب باطل ورته ښکارېږي، حنبلي باطل ورته ښکارېږي. او دا د اسلام طریقه نه ده، دا د مسلمان عقیده نه ده، دا د احنافو عقیده نه ده، دا د محیط عقیده ده. له محیطه باید راوایستل سي، هغه علما په کار کې واچول سي په اسلامي نظام کې چې هغه شریعت بینه علمایي، انسان شناس علمایي او جهان بینه او جهان شناس علمایي. نو که دا پکې راسي بیا پس له هغه چې اسلامي نظام مقام پیدا کوي، پیشرفت هم کولی سي او خپلو مقاصدو ته هم رسیږي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات.